Assalamu alaikum dear student, my name is Siab और تاسو ګورئ Science Hub for All. مونږ چې previous lecture کې چې کوم د physics class 9 کې چې کوم درې chapters هغه مونږ already upload کړل دي، یعنی kinematics او mechanics او کوم measurement والا chapters وو. نو دا مونږ په مخکې چې کوم lectures په هغه کې upload کړل دي. اوس next چې کوم زموږ chapter دی هغه د زموږ سره chapter number 4 turning effect of forces. टर्निंग इफेक्ट ऑफ फोर्सेस असल کې څه شی دی؟ टर्निंग इफेक्ट چې کوم دی دا زموږ سره ټرک دی. ټیک شو؟ خو فردر به بیا مخې ته راځي نو بیا به ډسکس کوو. ټیک شو؟ اوس چې کوم دی زموږ سره یو ټاپک دی ستاسو پورې بک کې لایک اینڈ انلایک پیرالل فورسز. لایک اینڈ انلایک پیرالل فورسز. د دې نه مخکې چې کوم دی مونږ یو ټاپک ډسکس کوو چې هغه د مونږ څه وایي پیرالل فورسز. نو پیرالل فورسز ګوره تاسو به چېرته لیدلي لکه څه خلک یې که نه هغه څه چل کوي په ګاډي پسې دی کوي. ټیک شو؟ نو که ته وګورې دا ټول چې کم کسان دي که نه دا څه کوي؟ دا په یو ډایرکشن کې پیرالل څه کوي؟ فورس لګوي. پیرالل مطلب اصل کې څه دی؟ چې د هغې په منځ کې انګل زیرو. ګوره those forces which are parallel to each other، هغه فورسز کم چې یو بل ته څه وي؟ پیرالل. پیرالل مطلب څه دی؟ ګورې دا دواړه اصل کې څه دي یو بل ته؟ پیرالل دي. دا څه دي؟ پیرالل دي. دا څه دي؟ پیرالل دي. پیرالل اصل کې دا مطلب دی. ټیک شو؟ چې دوی په منځ کې انګل څه وي؟ زیرو وي. صحیح شو؟ اوس اصل کې مونږ وایو که نه کم چې زما سره دوه سرفیسز دي هغه پرپینډیکولر دي، د دې په منځ کې مونږ څه وایو چې دا انګل څه شی ده؟ 90 ده. دا چې ورو ورو راکمیږي نو دا انګل ورسره راکمیږي. چې کله په دې پوزیشن شي نو انګل زیرو شي، مطلب دا دواړه څه شو؟ پیرالل شو. ټیک شو؟ نو دا به عام طور چې تاسو کم دی لکه جنرالي چې مونږ اگزامپل واخلو نو څه پیپلز یې هغه څه کوي؟ په یو بس پسې لیکه وهي. نو د دې چې دا کم فورس دی دا څه شی دی؟ پیرالل دی. ټیک شو؟ ټول څه کوي؟ یو سایډ باندې فورس لګوي او یو بل ته څه دي؟ پیرالل دي. صحیح ده؟ یو کس داسې فورس لګوي بل هم داسې لګوي نو دا څه دي؟ پیرالل دي. ټیک شو؟ نو پیرالل فورس اصل کې مطلب دغه دی. اوس ټایپس یې وایو، یو لایک پیرالل فورس دی، یو انلایک پیرالل فورس دی. لایک پیرالل فورس څه شی دی؟ فورسز خو دی خو څه به وي؟ پیرالل ټو ایچ ادر، یو بل ته به څه وي؟ پیرالل. صحیح شو؟ مطلب داسې به وي پیرالل. خو بل سیم ډایرکشن به هم سیم وي. لکه اوس فرض کړه که دا یو فورس په دې ډایرکشن کې لګوي نو دا بل به هم صحیح په دغه ډایرکشن کې وي. نو مطلب ډایرکشن به دې دواړو صحیح سیم وي. دا که تاسو ګورئ دا اصل کې فرض کړه زما سره د دې مارکر چې کوم سره دی دا ماته ډایرکشن ډینوټ کوي. نو که تاسو ګورئ د دې مارکر سر او د دې مارکر سر د دواړو سر څه شی دی؟ په یو ډایرکشن کې دی. مطلب چې د دې ډایرکشن څه دی؟ سیم دی. صحیح شو؟ was unlike parallel forces دا به هم داسې فورسز دی چې دا به څه شي؟ دا به هم پیراللي. ټیک ده؟ هو اپوزیټ ان ډایرکشن. هغه چې کوم هغه هم پیرالل او دا هم پیرالل، خو ډیفرنس څه دی؟ یو کې به ډایرکشن سیم او بل کې به ډایرکشن اپوزیټ وي. فرض کا دا چې کوم دی دا اوس زما سره پیرالل فورسز دي، خو دا مونږ وویل چې د دې مارکر چې کوم سره دی دا مونږ ته څه ډینوټ کوي؟ دا مونږ ته د دې چې کوم ډایرکشن دی. نو که تاسو وګورئ د دې مارکر چې کوم ډایرکشن دی هغه په دې سایډ دی او د دې هغه په دې سایډ دی، نور پیرالل خو یو بل ته دي. دا زما څه شی دی؟ انلایک پیرالل فورس دی. جنرالي که مونږ اگزامپل والو مونږ چې کوم دی فرض کا سر اخیستی دی. صحیح شو؟ فرض که زما سره مینګو شو. ټیک شو؟ امونو شو. نو که تاسو وګورئ د امونه چې کوم دی دا اوس فرض کا ما په رسۍ پسې تړلی. صحیح ده؟ نو که تاسو وګورئ د امونه چې کوم دی بدی باندې ویټ چې کوم دی ویټ یو فورس دی که نه، دا ویټ پې څه کوي؟ لاندې اکټ کوي. ټیک شو؟ نو هغه هم یو فورس دی که نه چې څه کوي؟ کم ډاونورډ اکټ کوي په دې ایفل باندې. اوس که تاسو وګورئ دا رسۍ چې کوم ده په دې رسۍ کې هم یو فورس دی، مونږ ویلی دی هغه څه شی دی؟ ټینشن دی. ټیک شو؟ نو ټینشن هم یو فورس دی او ویټ هم یو فورس دی. نو هغه فورس چې کوم دی هغه ډاونورډ اکټ کوي او دا رسۍ کې چې کوم ټینشن فورس دی دا څه کوي؟ دا اپورډ اکټ کوي. صحیح ده؟ نو دواړه خو یو بل ته څه دي؟ پیرالل دي، خو اپوزیټ ان ډایرکشن. ټینشن ورته اپورډ اکټ کوي او کوم چې دغه دی ویټ دی هغه ډاونورډ اکټ کوي. نو دا زما څه شی دی؟ انلایک پیرالل فورسز. اوس ایډیشنز اف فورسز وایو. مونږ له به مختلف فورسز راکړي. صحیح ده؟ دا مونږ څنګه ایډ کوو؟ نو راځئ اول وایو چې د ایډیشن اف فورس مطلب څه دی؟ A resultant force is a single force. resultant چې چېرته هم راځي مطلب چې دا به څه شی د څیزونو مجموعه به وي. A resultant force is a single force. resultant force یو داسې single force دی. ټیک شو؟ that has the same effect. سره دلته پکې زمانه افیکټ ایډ شوی، تاسو پکې افیکټ ایډ کړئ. that has the same effect
چې هغې افیکټ په صحیح سیم د چا په شانتې ایز په شانې د کمباین افیکټ آف آل د فورسز ټو بی ایډډ پس که موږ له چا راکړلي څلور فورسز وایي چې دا ایډ کوي ټیک شو نو دا څلور فورسونه چې کم دغه دی دا کم افیکټ دی د څلور فورسونه چې څومره کار کوي دغه څومره کار به چې کم دی دا یو فورس کوي او هغه فورس ته موږ څه وایو ریزلټنټ فورس ټیک شو نو هغه څلور فورسونه به موږ راجمع کړو او یو ریزلټنټ به ډرا کړو صحیح شو نو څومره چې د دې څلورو فورسونو کار دی دغه عمره به د دې یو فورس کاري صحیح ده نو a resultant force is a single force دا یو single force دی that has the same effect as the combined effect of all the forces to be added صحیح شو او دا مونږ په یو graphical method ځکه ګوره زموږ سره دا فورس څه دی دا یو vector quantity ده ټیک شو دا مونږ په څه سره دا کوو by head to tail rule باندې په head to tail rule باندې مونږ څه کوو دا وس چې کوم دی دا فورسز ایډ کوو صحیح شو او هیډ ټو ټیل رول اصل کې څه شی دی مونږ چې کوم دی یو ایرو with the head صحیح شو ایرو ډرا کو او د هغې څه شی لکه ګوره مونږ یو کم چې د دې ایرو دا لینک دی دا مونږ ته اصل کې میګنیچیوډ او دا کم چې هیډ دی دا زموږ سره ډایرکشن دا کوي نو په هیډ ټو ټیل رول کې چې کوم دی مونږ څه چل وکړو یو لاین ډرا کو او په هغې باندې څه وکړو یو سیګمنټ یو ایرو پې وکړو نو که تاسو ګورئ د دې ایرو دا ایرو چې کوم دی د دې چې کوم ټیل دی دا مونږ ته څه ډینوټ کوي لکه مونږ هیډ ټو ټیل رول وایو کنه دا ټیل اصل کې د دې سٹارټ پوزیشن دی او دا هیډ چې کوم دی دا د اینډ پوزیشن دی نو هیډ ټو ټیل رول وس ډیسکس کوو صحیح ده ټیک any one of the vector as first vector هیډ ټو ټیل رول چې مونږ کوو نو څه چل وکړو اول به یو ویکټر والو او هغې ته مونږ څه ووایو فرست ویکټر صحیح شو مطلب ویکټر ا لکه اگزامپل دا ما ویکټر واسو دې له ما نوم څه ورکو ا ویکټر then draws next vector بیا مونږه بل ویکټر ډرا کو او هغې له مونږ څه نوم ورکو بی ویکټر پرس کې د دې ډایرکشن په داسې دی similarly draws next vector if any وس مونږ یو فرست ویکټر واستو یو سیکنډ ویکټر وس که چېرته سره نور داسې ویکټر چې تھرډ فورث نو هغه به همدغه شانتې ډرا کو او څه به وکړو if any مطلب چې هر څومره وو نو دغه شانتې به مونږه ډرا کوو tail of vector b coincide with the head of vector a دلته خو مونږ اصل کې دوه ویکټر راغستې دي که نه ویکټر ا او ویکټر بی نو مونږ به خبره د چا دپاره وکړو د دې دوه ویکټر دپاره نو کم چې د ویکټر بی ټیل دی د ویکټر بی ټیل زموږ سره دا دی که نه نو هغه به د چا سره کاینسایډ وکړي چا سره به میلاو شي with the head of vector a د ویکټر ا چې کم هیډ دی او د ویکټر بی چې کم ټیل دی دا دواړه به څه شي میلاو شي نو که تاسو وګورئ ویکټر بی زموږ سره په دې ډایرکشن کې دی که نه صحیح شو او ویکټر ا په هاریزنټل باندې دی د ویکټر ا چې کم هیډ دی او د ویکټر بی چې کم ټیل دی دا صحیح دی دا مونږه کاینسایډ کړه صحیح ده جاین هم کړه ټیک شو ها وس فردر ناو ډرا ریزلټنټ ویکټر وس به مونږ څه وکړو یو ریزلټنټ ویکټر به ډرا کړو مطلب آر ریزلټنټ ویکټر شو ټیک شو such that its tail is at the tail of first vector و یو ریزلټنټ ویکټر به ډرا کړو خو چې دا ریزلټنټ ویکټر ټیل چېرته وي its tail is at the tail of first vector کم چې مونږ اولنی ویکټر ډرا کړی فرض که دلته زموږ څه شی دی ا زموږ سره څه شی دی فرست ویکټر دی که نه نو د دې چې کم ټیل دی هغه کم دی دا دی صحیح شو نو وایي د دې ریزلټنټ ویکټر چې کم ټیل دی هغه به د فرست ویکټر په ټیل باندې ټیک شو while the head is at the head of last vector دلته خو اصل کې زموږ سره لاست ویکټر څه شی دی ویکټر بی دی خو که چېرته مونږ ویکټر سیواډ را کړي نو بیا به څه چل کوو نو کوم چې زموږ سره لاست ویکټر دی د هغې هیډ سره به مونږ د ریزلټنټ ویکټر هیډ ولګو ګورئ دې چل به وکړو سیمپل ډېر قیسې پکې نه کوو مونږ به دې چل وکړو ریزلټنټ ویکټر چې مونږ اخلو که نه مونږ خو هلته مخکې به څه ویکټرز اخیستي که نه نو کوم چې مونږ اولنی ویکټر اخیستی و د هغې ویکټر به مونږ څه وکړو ټیل مونږ ته ځان ته مونږ به ځان ته لږ څه کړو هسې شو کړو صحیح شو بیا به څه چل وکړو کوم چې مونږ لاست ویکټر اخیستي د هغې هیډ و د دې ټیل نه او د دې هیډه پورې به مونږ څه وکړو یو لاین سیګمنټ راکړو او په سر کې به څه وکړو یو ایرو به پې وکړو دا زما څه شی شو اصل کې یو ریزلټنټ ویکټر شو ټیک شو لکه مونږ څه ویله چې د ریزلټنټ ویکټر چې کم ټیل دی هغه به څه شی د فرست ویکټر په ټیل باندې او د ریزلټنټ ویکټر چې کم هیډ دی هغه به د لاست ویکټر په هیډ باندې نو که تاسو ګورئ دلته زما سره فرست ویکټر څه شی دی هغه زما سره دا دی که نه ا دی که نه ټیک شو او لاست ویکټر زما سره بی دی
نو مونږ وایو چې د ریزلټنټ ویکټر چې کوم ټیل یې هغه به د فرست ویکټر په ټیل باندې مطلب د ریزلټنټ ویکټر ټیل به زموږ سره بدیږي ټیک شو او د ریزلټنټ ویکټر چې کوم هډ دی هغه به د لاست ویکټر په هډ باندې نو مطلب دا ځای شو نو راځئ چې اوس یو ریزلټنټ ویکټر راکو نو دا زما څه شو یو ریزلټنټ ویکټر ټیک شو د دې چې کوم دې ځای نه دې ځای پورې چې کوم دا زموږ سره ډسټنس دی صحیح شو دا مونږ ته څه ښایي دا مونږ ته میګنیچیوډ ښایي د فورس ټیک شو او دا هډ چې کوم دی دا مونږ ته د دې څومره دا ویکټر دی د دې چې کوم ډایرکشن دی دا به مونږ ته ښایي ټیک شو نو دا اصل کې زموږ سره هډ ټو ټیل رول یا ایډیشن اف فورسز وو was resolution of forces resolution اصل کې ماتول دی د دې فورس ټیک شو ټوکړې ټوکړې کول دی ایډیشن کې موږ څه کول فورس په اډ کوو او بدی کې موږ څه کوو دا فورس په ټوکړې ټوکړې کوو splitting up a force into two mutually perpendicular components دا فورس په موږ سپلیټ کوو چاته د دې فورس دوه میوچولی perpendicular components صحیح ده بدی کې موږ څه کوو فورس پر اخلو او د فورس چې کوم دوه perpendicular components دي هغه ته به څه کوو سپلیټ کوو ټیک شو لکه څنګه perpendicular مطلب څه شي دا او دا دوه چې کوم زما سره دي دا زما څه شي دي perpendicular دي مطلب angle is 90 ټیک شو ازي اوس ډیسکس کوو څنګه که تاسو دلته ګورئ دا زما horizontal axis دی او دا زما سره vertical axis دی ټیک شو دا او ای چې کوم دی دا زما سره پرس کا ریزلټنټ فورس دی څنګه چې موږ په ایډیشن اف فورسز کې ویلو ټیک شو نو که تاسو ګورئ د دې فورس چې کوم دی دا کمپوننټ زما سره څه شي دی پر ایکس پر هاریزونټل ایکسس باندې چې دا زما سره دی اف ایکس هاریزونټل کمپوننټ اف فورس صحیح شو ا دوه پرپینډیکولر کمپوننټ زما څه شي دی یو ایکس کمپوننټ دی یو وای کمپوننټ دی نو دا ایکس کمپوننټ څه شي دی اف ایکس ټیک شو اوس د دې فورس چې کوم دی یو وای کمپوننټ هم زما سره دی ټیک شو نو هغه وای کمپوننټ زما سره دی فورس څه دی اف وای ټیک شو نو دا زما سره د فورس هغه دوه میوچولی پرپینډیکولر کمپوننټس دي اوس که تاسو د اف وای او اف ایکس ته وګورئ دا دواړه څه دي یو بل ته پرپینډیکولر دي ټیک شو نو دا زما سره اصل کې ریزولوشن اف فورس دی چې سپلیټینګ اپ ا فورس انټو ټو میوچولی پرپینډیکولر کمپوننټس ټیک شو دا زما سره فورس او دا چې کوم دی یو کمپوننټ دی او دا زما سره بل کمپوننټ دی یو ایکس کمپوننټ دی یو وای کمپوننټ دی او دواړه څه دي یو بل ته پرپینډیکولر دي ټیک شو اوس مونږ په ایډیشن اف فورسز کې ویل چې ریزلټنټ فورس په شی دا به کمباین افیکټ اف آل د فورسز زموږ سره یو ریزلټنټ فورس کم یو دی اصل کې دا زموږ سره ریزلټنټ فورس دی کنه دا موږ په څه باندې ډینوټ کولی شو او ای نو او ای زموږ سره یو ریزلټنټ فورس دی ټیک شو او دا د څه برابر دی د ایکس کمپوننټ او د وای کمپوننټ نو په ایکس کمپوننټ باندې زما څه شی دی او بی صحیح شو او بی پلس ای بی ټیک شو نو اوس چې کوم دی دا موږ په د فورس په ټرم کې لیکو نو ریزلټنټ فورس کم چې او ای دی نو او ای زما څه شی دی د اف برابر دی صحیح شو اوس او بی زما څه برابر دی او بی نو دا د اف ایکس برابر دی نو او بی په ځای باندې څه لیکلی شم اف ایکس بیا د ای بی په ځای باندې زما څه شی دی اف وای نو اف وای هم زه لیکلی شم نو فورس از ایکوال ټو اف ایکس پلس اف وای نو دا اصل کې فورس چې کوم دی دا فورس دی ریزلټنټ او دا زما څه شی دی کمپوننټ دی اوس که تاسو وګورئ دا زما سره یو ټراینګل جوړ شو ټیک شو دا زما سره یو ټراینګل جوړ شو نو په دې باندې موږ څه کوو ټریګنومیټریک ریشو اپلای کوو ټیک شو نو موږ ته پته ده چې کاس تیټا زموږ څه برابر دی کاس تیټا برابر دی د بیس ډیوایډډ بای هایپوټینیوس ټیک شو په دې کې چې کوم دی دا چې کوم زما سره ډایګرام راغلی ټراینګل راغلی دی دا زموږ سره څه شی دی ټراینګل دا زموږ سره ټراینګل څه شی دی بیس دی دا زما څه شی دی پرپینډیکولر او دې ته موږ څه وایو هایپوټینیوس ټیک شو بیس پرپینډیکولر هایپوټینیوس نو موږ څه وایو چې کاس تیټا زموږ څه برابر دی د بیس ډیوایډډ بای هایپوټینیوس مطلب چې دا بیس راواله او به دې ډیوایډ کا ټیک شو نو که تاسو ګورئ په بیس باندې زما څه شی دی اف ایکس نو د بیس په ځای اف ایکس لیکلی شم بالکل یې لیکلی شم د هایپوټینیوس په ځای زما څه شی دی اف دی ټیک شو نو د هایپوټینیوس په ځای اکس اف لیکلی شم نو اف ایکس ډیوایډډ بای اف ټیک شو نو کاس تیټا زما څه برابر شو د اف ایکس ډیوایډډ بای اف اوس پرس دا ویلو ته ما کینسل کړه صحیح ده دا ما صرف اسی
د پوهې دپاره مونږ چې کوم مطلب هغه ته مونږ حاصل کو. نو cos theta زموږ سره څه برابر دی؟ د fx divided by f. اوس مونږ څه کوو؟ د هاریزنټل کمپوننټ ته رادغه کوو. نو fx چې زه اخوا واړوم او cos theta ورته زه دې خوا راواړوم، نو fx is equal to f cos theta. ټیک شو؟ نو fx په زما سره برابر شي د f cos theta. صحیح شو؟ اوس sin theta مونږ معلومو. ټیک شو؟ sin theta چې کوم دی زما سره برابر ده د perpendicular divided by hypotenuse. perpendicular divided by hypotenuse. په perpendicular زما څه شی دی؟ fy. او په hypotenuse زما څه شی دی؟ force دی. ټیک شو؟ نو fy divided by f. صحیح شو؟ نو دا زما سره د sin theta ویلو شو. اوس فرض کا perpendicular او hypotenuse زما کینسل کړه ځکه چې موږ څه مطلب و هغه دې موږ حاصل کو. اوس موږ y کمپوننټ معلومو. نو څه چل وکړو؟ fy به اخوا سایډ ته واړو او sin theta به ورته دې سایډ ته راواړو. نو fy is equal to f sin theta. دا زما سره اصل کې هغه fy شو. صحیح شو؟ اوس موږ څه چل کوو؟ determination of force from its components. اوس دا force موږ معلومو د چا نه؟ د دې د components نه. موږ دا force څه کوو؟ سپلیټ کړی مو د دې force چې کوم components دي. اوس راځو او د دې force چې کوم components دي د دقیق components نه موږ څه کوو؟ دا force معلومو. ټیک شو؟ نو د force زموږ سره کوم component دي؟ یو د fx یو د fy. ټیک شو؟ نو f is equal to fx plus fy. اوس مونږ چې کوم د فورس میګنیچیوډ معلومو چې یاره دا فورس څومره دی. ټیک شو؟ میګنیچیوډ مونږ ویلو ا نمبر ویت پراپر یونټ. صحیح شو؟ نو اصل کې مونږ اوس دا معلومو چې دا فورس زموږ سره څه شی دی؟ څومره دی؟ نو اکارډینګ ټو پیتاګورس تیورم. پیتاګورس یو تیورم دی کوم چې به په میتس کې تاسو بار بار استعمالوئ د په تیورمو کې. د پیتاګورس تیورم مطابق hypotenuse square is equal to base square plus perpendicular square. ټیک شو؟ بلې پی باندې زما څه شی دی؟ سکویر دی. ټیک شو؟ ځکه چې دا زما څه شی دی؟ perpendicular square. نو hypotenuse square is equal to base square plus perpendicular square. اوس راځئ زما سره په hypotenuse باندې څه شی دی؟ په hypotenuse باندې زما سره دی force. ټیک شو؟ نو force square. په بیس باندې زما څه شی دی؟ fx square. په پرپینډیکولر زما څه شی دی؟ fy. نو fy square. د فورس هغه دغه هم پې اپلای کړه. صحیح شو؟ اوس ټیکنګ سکویر آن بوث سایډ. سکویر روټ آن بوث سایډ. صحیح ده؟ اوس به مونږ د ایکویلیټي نه به دې سایډ هم سکویر روټ والو او په اخوا سایډ به هم مونږ څه وکړو؟ سکویر روټ والو. نو چې دې سایډ ته مونږ سکویر روټ واغستو نو دا سکویر د سکویر روټ سره کینسل شو. نو زما سره پاتې څه شو؟ صرف اف. ټیک شو؟ اف مطلب فورس. نو فورس زما سره څه برابر شو؟ اف ایکس سکویر پلس اف وائی سکویر انډر روټ. ټیک شو؟ نو دا زما سره اصل کې د فورس د میګنیچیوډ د معلومولو لپاره فارموله شو. صحیح ده؟ ها اوس زموږ سره داسې شی دی چې موږ له به یې راکړي لکه موږ اوس فورس به موږ دې نه څنګه معلومو؟ ګوره موږ به داسې شی وکړو که نه. اوس فرض که ما له راکړی دی چې اف ایکس چې کوم کمپوننټ دی دا زما سره دی 3 نیوټن. ټیک شو؟ اف ایکس زما سره څومره دی؟ 3 نیوټن. د اف ایکس په ځای به څه پوټ کړمه؟ 3. او اف وائی چې کوم کمپوننټ دی دا زما سره دی 4 نیوټن. د اف وائی په ځای به زه څه پوټ کړمه؟ 4. خو یو خبره به تاسو نه هیروئ. څه شی؟ سکویر. تاسو ګورئ په اف ایکس باندې سکویر دی نو په 3 به زه سکویر والم. په اف وائی باندې سکویر دی نو په 4 به زه سکویر والم. د اف وائی په ځای ما 4 لګولی دی او د اف ایکس په ځای ما 3. نو 3 باندې چې زه سکویر والم څه به شي؟ 3 3 9. او په 4 چې زه سکویر والم 4 4 16. ټیک شو؟ نو یو کمپوننټ زما سره 9 برابر شو بل زما سره د 16 برابر شو. خو که تاسو وګورئ د دې په منځ کې دلته پلس هم دی. نو 9 پلس 16 9 او 16 چې موږ جمع کړو څه به راشي؟ 25. ټیک شو؟ نو انډر روټ 25 زما سره. صحیح شو؟ نو پور زما سره څه برابر دی؟ 25 انډر روټ. ښه اوس تاسو دا 25 چې کوم دی د څه ملټیپلیکیشن دی؟ مطلب دا مونږ د څه شي دغه دی. اوس ګوره که تاسو وګورئ دا 2 2 4 3 3 9 4 4 16 5 5
25 مطلب چې 5 او 5 زه ملټیپلای کړم نو زما څه راځي 25 او دلته خو هم زما سره 25 راغلی دی مطلب چې 5 باندې زه سکویر والمه نو دا د څه برابر دی د 25 برابر دی ټیک شو نو چې په 5 باندې زه سکویر والم صحیح شو نو څنګه چې دلته مونږ د اف سکویر د انډر روټ څخه کینسل کړی و نو دلته هم یو انډر روټ شته دی که نه او هلته زموږ سره په 5 هم سکویر شو نو سکویر او انډر روټ زما سره کینسل نو پاتې څه شو 5 نو مطلب چې ریزلټنټ فورس دلته د څه برابر دی د 5 نیوټن به دې سره موږ څه کولی شو فورس معلومولی شو اوس دا خو موږ سره اصل کې میګنیچیوډ و چې یاره دا فورس څومره فورس دی دلته موږ ویلو چې 5 نیوټن اوس راځو چې د دې د ډایرکشن کوم سایډ ته دی ډایرکشن اف فورس معلومو ټیک شو نو د هغې دپاره یوه فارموله ده موږ سره ټین تیټا څنګه چې موږ ټریګنومیټریک ریشو کې هلته کاس تیټا ویلو ساین تیټا ویلو دلته اوس موږ څه وایو ټین تیټا وایو ټین تیټا چې کوم دی زما سره د پرپینډیکولر ډیوایډر بای بیس برابر دی او پرپینډیکولر زما څه شی دی اف واي او بیس زما څه شی دی اف ایکس نو اف واي ډیوایډر بای اف ایکس صحیح شو اوس زه چونکې ډایرکشن معلومو نو زه به څه وکړم تیټا به په یو سایډ پرېږدم او دا نور اکویشن به بل سایډ ته واړوم نو دلته ما تیټا په دې ځای پرېښوده او ټین چې کوم دی دا ما اخوا سایډ ته شفټ کوم ټیک شو نو چې اخوا سایډ ته ما شفټ کو نو دلته څه شی او ټین او چې اخوا سایډ ته واړو نو ټین انورس مطلب چې ماینس 1 پې راغی او نور اف واي ډیوایډر بای اف ایکس دا ورسره په خپل ځای ولګېدو ټیک شو نو تیټا از ایکول ټو ټین انورس اف واي ډیوایډر بای اف ایکس دا زما اصل کې د دې فورس چې کوم ډایرکشن دی به دې سره مونږ معلومولی شو صحیح شو او دا مونږ اصل کې په کالکولیټر باندې کوو ګوره دا کاس تیټا او ساین تیټا دا چې کوم دی چې نوي چې کوم سټوډنټس دي که نه فرش دا چې دی واوري که نه دی هسې لږ کنفیوز کېږي وایي چې لکه دا څنګه دلته پکې راغلی اورې لکه دا قیسې سټوډنټس ډېر کوي ټیک شو نو دا چې کله تاسو مخکې فزیکس وایي که نه دې سره به تاسو عادت شئ په ځینو ځایونو کې چې کوم دی مونږ به لکه میکسیمم مینیمم دا به معلومو نو په دې کې مونږ کاس تیټا او ساین تیټا د دې مونږ ته ډېر ضرورت راځي نو دا چې کوم دی مخکې فزیکس کې دا په هر ځای کې اپلای شوی دی خو دلته داسې دی چې تاسو فسټ ټایم باندې واورېدو او دا ستاسو اصل کې بیس هم دی دا ناین فزیکس نه دی دا ستاسو بیس دی ټیک شو نو دا اصل کې که تاسو وګورئ کاس تیټا مطلب څه دی دا تیټا زموږ سره یو انګل دی ټیک شو لکه اوس پرپینډیکولر دی که نه اوس داسې دی چې پرپینډیکولر مطلب څه شی دی چې 90 ده نو کاس 90 ټیک شو بیا د دې خپلې ویلیوګانې دي فرض که زه ووایم چې د کاس 0 چې کوم دی مطلب کاس او تیټا چې کوم دی 0 ده نو د کاس 0 مطلب ویلیو څه شی ده 1 ده صحیح ده کاس 90 چې کوم دی دا 0 شوه صحیح شو ساین 90 چې کوم دی دا 1 برابر دی ساین 0 چې کوم دی دا 0 برابر دی صحیح شو لکه داسې ویلیوز دي صحیح شو دا مختلف لکه بیا به زه ستاسو سره یو ټیبل شیر کوم صحیح ده بلې لاست کې فسټ کې در سره هم ما شیر کړی دی خو په لاست کې چې کوم دی هم زه به دغه وکړم زه به در سره دا ټیبل شیر کوم ټیک شو لکه اوس کاس 0 د څه برابر دی کاس 90 د څه برابر دی نو په هغې کې به تاسو بیا پوه شئ صحیح ده او مخکې به چې کوم دی دا مونږ بار اپلای کوو نو دې دپاره چې کوم دی که تاسو دا ویلیو په یاد کړه هغه داسې دی که نه چې هغې کې څه کنسپټ نشته دی هغه به تاسو یادوئ ټیک شو که په هر جوړي هغه به تاسو یادوئ ځکه چې په ډېرو ځایونو کې به تاسو ته راځي نو بیا به تاسو هغه هلته داسې دغه باندې لکه تاسو ته که چاته یادې وي نو هغه اپلای کولی شي خو چې چاته نه وي یادې نو هغه پسې ډایرکټ ټیبل لاخلئ صحیح ده ځکه چې هغه کې څه کانسپټ نشته دی نو ټیبل هم در سره زه شیر کوم او دا زموږ په کم چپټر نمبر 4 په هغې کې فسټ کلاس او انشاءالله نیکسټ چې کوم 2 کلاسز دی په هغې کې به زه دا چپټر ختموم صحیح ده نو بس دا اوس موږ سره ټرنینګ افیکټ اف فورسز کوم کې چې موږ څه ویل لایک اینډ انلایک پیرالل فورسز ایډیشن اف فورسز او ریزولوشن اف فورسز انشاءالله نیکسټ لیکچر کې موږ روټیشنل موشن سٹارټ کوو